د امریکا خلک د افغانستان جګړه بی ارزښته ګڼي. د یو تازه ټول پوښتنې له مخې چې په امریکا کې ترسره شوې ده، 2% امریکایان د افغانستان جګړه بی ارزښته بولي. دا په داسې حال کې ده چې دغه فیصدي تیر کال 8% و. سلام و وخت مو په خیر. زه شاپور بختیار یم او تاسو د تودې خبرې خپرونې لیدونکي یاست. په دې خپرونه کې راسره میلمانه دي د افغانستان د ملي اطلاف غړی فضل الرحمن اوریا، د ولس جرګې غړی عبدالجبار قهرمان، لیکوال او د سیاسي چارو کارپو اسمت قانی. تاسو ټول ستړي مشئ، بس په خیر راغلی. اوریا صاحب، په پیل کې تاسو راځم که د افغانستان جګړه یا د افغانستان د جګړې مشروعیت په دوه برخو باندې وویشو، یو یې مردمي مشروعیت یا د خلکو لخوا نه مشروعیت، بل یې دولتي مشروعیت. فکر کوئ چې هغه مردمي مشروعیت یا د خلکو مشروعیت چې دی په دواړو هیوادونو کې د منځه تلو په حال کې وي یا هم د کمرنګه کېدو په حال کې وي؟ واقعا همداسې ده. په امریکا کې د خلکو نظریات، د خلکو رایه د هغه حکومت په پالیسیو او پالیسیو جوړولو باندې ډیر زیات اثر لري. سره له دې چې کومه سروې نشر شوې ده، دا سروې یو کامله سروې نه ده، خو بیا هم کېدلی شي چې د نمونهګیري پر بنسټ باندې د امریکا د خلکو د نظریاتو یو اساسي برخه او بنسټ واوسیږي. دا د امریکا د حکومت په سیاستونو باندې په بشپړ ډول باندې اغیزه لري، او طبیعتا دلته د بارک اوباما له حکومت څخه د امریکا د خلکو حکومت ملاتړ په بشپړ ډول باندې کم شوی ده. کوم وخت کې چې په عراق کې د خلکو نظریات 33% ته راغلي، یعنی 33% دا نظر ورکړه چې نوره جګړه په عراق کې د امریکا په ګټه باندې نه ده. دې بشپړ تاثیر درلوده د امریکا په نورو پالیسیو او نورو عواملو سره، هغه چې د هغوی ځواکونه ووتل. دلته 28% ده، یعنی له هغه 33% نه راټیټه ده. او په افغانستان کې هم تقریبا نه له حکومت څخه څوک رضایت لري او نه له امریکا څخه څوک رضایت لري. عام ولس له اوسنۍ جنگ او جګړ سره هم د امریکا هم د افغانستان ولسونه ملګرتیا او انډیوالي نه لري. اوریا صاحب، اوس که داسې پوښتنه وکړو چې ولې په امریکا کې یعنی د خلکو نظریات د افغانستان د جګړې په اړه باندې منفي خواته ځي، خلک ولې نور پلوي د دې جګړې نه کوي، او که په افغانستان کې دغه سروې وشي یا د اقل نمونهګیري وشي، نو ځینې کسان په دې باور دي چې کیدای شي 70% ډېر خلک د دې جګړې یا په دې ډول جګړې مخالف وي په افغانستان کې؟ دلیل په څه کې دی چې خلک ناراضه کېږي ورځ په ورځ د دې جګړې څخه؟ ستونزې دي اساسي. بلې، یو زموږ کورنۍ ستونزه ده، یو بهرنۍ ستونزه ده. کومه ستراتیژي چې د امریکا حکومت په افغانستان کې تعقیبوي او د هغې لپاره کار کوي په اوږدمهالې ډول باندې، د دغه ستراتیژي په هکله د امریکا عام ولس نه پوهیږي او یا د امریکا عام ولس په جریان کې نه ده. همدارنګه کومه ستراتیژي چې امریکا په افغانستان کې تعقیبوي، افغانان په دې باندې نه پوهیږي چې دا څه لوبه روانه ده. نن یو شی سبا بل شی. آیا قضیه فکر کوي چې دلته د افغانستان خلک خپل حکومت سره مواجه وي، کومه پالیسي چې د افغانستان حکومت پر مخ وړي، آیا عام افغانان پوهیږي چې د نن نه اړخه ده؟ سبا له ګروس درته ارزو کوم. همدارنګه خلک نه پوهیږي چې امریکا دلته څه کوي. یو ورځ وایي چې امریکا له طالبه حمایت کوي، بل ورځ وایي چې نه له حکومت حمایت کوي، بل ورځ وایي چې نه له پاکستان څخه ملاتړ کوي، او بل ورځ دولتي چارواکي وایي چې امریکا او پاکستان دولت افغانستان تجزیه کوي. بله، دلته عام ولس، د افغان عام ولس او د امریکا عام ولس د امریکا په ستراتیژیکه پالیسي او ستراتیژیکو موخو باندې په افغانستان کې نه پوهیږي. او همدارنګه کومه لوبه چې زموږ چارواکي کوي، د دغو چارواکو په لوبه باندې هم عام ولس نه پوهیږي. مثلا یو ورځ حکومت وایي چې دا امریکایان طالبانو ته سلاح او پیسې ورکوي، بله ورځ وایي چې که د پاکستان او امریکا جنگ سي موږ د پاکستان ملاتړ کوو، بله ورځ وایي چې دا پاکستان او امریکا لاس یو کړی افغانستان تجزیه کوي. عام ولس نه پوهیږي چې دا حکومت څه لوبه کوي او کومې خواته مونږه بیایي. نو هغه ده چې دا دواړه حکومتونه له عام ولس څخه د افغانستان د جنگ او جګړې په ډګر کې لرې پراته دي. مننه کوم. قهرمان صاحب، کله چې د امریکا او د افغانستان د حکومتونو ترمنځ په ځینو مسایلو باندې ستونزه پیدا کیږي، بیا اکثر مواردو کې حکومتي وایندویانو یا حکومتي چارواکو په افغانستان کې ویلي دي چې امریکایان له افغانستانه نه وځي، اما کومې ټول پوښتنې یا کومې سرویګانې چې په امریکا کېږي
د خلکو په نظریه د افغانستان د جګړې په اړه باندې ورځ تر بلې منفي خواته ځي. فیصدي ورځ په ورځ ډیریږي. یو کال کې 8% نه 2% ته رسیدلې ده چې دوی د افغانستان جګړه بې ارزښته بولي. که دغه فیصدي لوړه شي او د امریکا د عامو خلکو نظریه د افغانستان د جګړې په اړه باندې منفي خواته ولاړ شي، فکر نه کوئ چې امریکا به بالاخره مجبور وي چې په واقعي توګه افغانستان پرېږدي او ولاړ شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی لیدونکو ته، د میز میلمنو ته، تاته، ټولو ته خپل نیکی هیلې او سلامونه وړاندې کوم. پر دې باندې شاپور جانه، زه غواړم چې یو لږ څه مکس نور هم ولرم چې زه تې ته لږ توضیح کړی سم. کېدای شي خدای دې وکړي چې زه توضیح کړی سم. جنګونه همیشه د ملتونو په مشوره نه دي چا کړي. که د جنګونو لوی پس منظر سړی وګوري، جنګونه د حاکم سیاسي ماشینونو کار وي. د ملت سره اوله ورځ په جنګ کې هم چا مشوره نه ده کړې، په مابین کې هم مشوره نه ورسره کوي، حتی تر نابودۍ تر وخت یې نه ورسره کوي. په جنګونو کې د جنګ ګټې حاکم سیاسي ماشینونه وړي، او مجریان یعنی اجرا کوونکي د جنګ، چې په دې کې جنرال هم راځي، په دې کې لشکر هم راځي، په دې کې وزیران هم راځي، په دې کې دام راځي، دغه دوې طبقې خلک دي چې د جنګ نه د ځان په نپه ګټه پورته کوي. عام ولسونه د جنګ زیان ګالي، خو د ده اولاد مړ کېږي، د ده زوی مړ کېږي، د ده پیسې مصرفېږي، دی په بدبختي کې مبتلا کېږي، دی په مشکلاتو کې مبتلا کېږي. دغه سرویګانې دا د غربیانو چې زه د یو ځای وخت ګورم، دا هم د دغه جنګ وسایل دي، لکه توپ چې دی، لکه ټانګ چې دی. دغه بعضې سرویګانې دا بعضې مسایل په بعضو اوقاتو کې مشخص چې میدان ته راوځي، دا د مشخصو هدفو دپاره. دا داسې نه دی چې د امریکې د خلکو سره چا مشوره اوله ورځ کړې وه چې موږ ځو دلته، ولاکې په دغه څه دو پنځوس ایالاتو کې د دو پنځوسو عامو ولس سره چا مشوره. اوس قهرمان صاحب، که دلته په دوه برخو باندې دا مسله ویشو، یو مشوره دی له ملتونو سره یا خلکو سره، یو د خلکو ملاتړ دی. ملاتړ عین مشوره نه دی. چې یو هیواد یا دولت د خپلو خلکو ملاتړ په یو جګړه کې له ځان سره ونه لري، فکر نه کوي چې بیا جګړه د ناکامۍ معنا ورکوي. که تاسې د هرې جګړې په منځ کې ملت ته مراجعه وکړئ، یاره جګړه که پرون تېره شوې ده که نن تېره شوې، ملتونه هیڅ وخت د جګړو سره نیک نیت نه لري. اما کوم سرویګان چې قهرمان صاحب کېده، په امریکا کې یو وخت کې د 50% نه ډېرو خلکو د افغانستان د جګړې ملاتړ کوو. هغه ما ستا سوال حل کړي چې دغه سرویګانې ټولې دا هغه څه نه دي چې موږ ښکاره وینو، دا د نورو هدفو دپاره. کیدای شي په هغه وخت کې دغه شي ته مشروعیت ورکول، دغه شی د دنیا په ذهن منل چې وروره زه د مجبوریت هلته تللی یم، دا د افغانستان خلک راله زما برجانې ونړول، موږ ګور د امریکانو تصمیم ونیوي چې موږ پسې ولاړ شو هلته. دا ټول هغه څه دي چې د خپل جنګ ته توجه باید ورکړي. دا خپل مثلا په جنګ کې د خپل دغه ته باید قانونیت ورکړي. دا مسایل هغه څه نه دي. ما درته وویل که سړی په عمق د قضیه کې ورداخلیږي، زه تا ته په سرات ویلی سم چې عام ولسونه هیڅ وخت، که د پرون جنګونه تاسې وګورئ، د پرون د جنګونو سره عام ولسونه توافق نه درلودی. جنګونه وراغلل، پر تعمیل شول، بعضې وخت کې انسانان مجبوره سي. ما درته وویل چې د جنګ نه ملتونه ضربه ویني، پیسې د لاسه ورکوي، اولاد د لاسه ورکوي، اجتماعي ژوند یې مختل کېږي، سیاسي ژوند یې مختل کېږي، اقتصادي ژوند یې مختل کېږي. صرف د جنګ سیاسي حاکم ټیمونه دي، د دوی جمع، د دوی مجریان چې څوک په جنګ کې لوبغاړي دي او لوبه مخته وړي. د مثال په ډول وایي، دا اوس ما استا په دغه غریبانه جنګ کې، که تاسې وګورئ د دغه جنګ نه دغه جنرالانو در قمندانې ټولې تر سطې پورې چې کومه استفاده وسول د دې جنګ تر عنوان لاندې، او سیاسي حاکم ماشین چې په ار کې ناست دی بیا جمع د دوی، نو که ته بیا د ملت منځته ورسئ، ملت یې زجر ولیدی، ملت پکښې مړ شو، ملت پکښې تباه شو، ملت پکښې کې په بم کې وختی، ملت په بمبارد کې مړ شو، ملت په نورو مشکلاتو کې راغلی. دا ټول پکت ناشي له دې دي چې حاکم سیاسي جور د دنیا ده اوسنۍ چې زه ګورم شاپور جان، زما زمیر حکم دادی چې اوسنی جور ډیر ناروا جور دی. انسانان بالکل چې ټول انسانان دا غوښتنه لري چې باید یو څه ترلاسه کړي، ولې طریقې دوی دي. یوه دا ده چې د انسانانو په خوشبختي کې څوک یو شی ترلاسه کړي، یو هغه نظریه ده چې د یو چا په بدبختي کې سړی یو شی ترلاسه کړي. که وضعیت په همدې ډول وي چې تاسو ورته اشاره وکړه چې ځورونکی حالت روان دی، نو بیا فکر نه کوئ چې
د امریکا هم خلک بم د افغانستان له جګړې نه ستړي وي ځکه د امریکا هم خلک داسې نه دي لکه په افغانستان کې چې جګړه روانه وي دوی پکې زیان ونه ګوري دوی هغوی بل رقم مالی زیان ویل کېږي چې لیدل کېږي ځکه هغوی مالیه ورکوي دلته روسي قواوې وي که څه د روس د عام ملت څه پوښتنه کړې وای د هغو علاقه نه که نن دلته امریکایي او جرمني قواوې دي که څه د هغوی د ملکونو د عام ولس اول ولس پوښتنه کړې وای د دوی سره دا علاقه نه وه ما بیا درته وایم چې د ملتونو سره نه څوک مشوره کوي نه د هغوی نظریات قابل د دی دا موږ داسې فکر کوو وستا په خیال په دغه امریکا دا ماشین چې سړی وګوري دا ډیموکراسي چې سړی وګوري چې پلار مړ کېږي زوی بیا رئیس جمهور کېږي یا دا دوه ګونده دي په دې کې معین چیری او معین کوارې معین خلک آیا نو دا سړی تمثیل کې یو ډیموکراسي ده دلته رای د خلکو ارزښت لري دا ټول خانی سب تاسو دی یو ژورنالیست او لیکوال په صفت څار ځونه کوي که په افغانستان کې دغه پښتنه وشي خلکو نه څومره فیصدي د خلک به د افغانستان جګړه بې ارزښته ګڼي او کومه خواته به پرتله ډېره وي ډېری خلک به پلوي کوي د دې جګړې د افغانستان چې په دې ډول روانه ده که نه دلته به لا خلک مخالف وي د دې جګړې په دې ډول بسم الله الرحمن الرحیم د مېز په میلمنو درنو لیدونکو اورېدونکو باندې سلام زه فکر کوم چې روغتیا یو عمومي اصل چې دی چې جګړه تر هغه ځای پورې هغه حقانیت نشي تثبیتولی تر څو پورې چې ولسي تایید او ملاتړ نه وي ورسره یا د ولسي ارمانونو په مټ باندې نه وي یا د ولسي اهدافو په مټ باندې نه وي یا د یو ستر هېوادني ارمان لپاره نه وي زه فکر کوم چې په افغانستان کې موږ له دغه مشکل سره مخامخ یو موږ دا جګړه د دې په ځای باندې چې موږ د دې لپاره یو ډېر لوی اهداف وټاکو یا د ملي ارمانونو په قالدغي کې جامه کې دا پټکو یا د ملي اهدافو دغه ورته ورکو رنګ ورته ورکو دا جګړه یو نامعلومه جګړه ده دا جګړه یو بې ادرسه جګړه ده او دا جګړه تقریبا زبیګ پر ضد باندې یو نایلان شوی جنگ ده یو پردي استخباراتي دغه د غویمه د زموږ په ګریوان کړه لوېدل دي زه یقینا زه دغه کولی شی چې زموږ ولس د دغه په دغه جګړه کې د خپلو مفاداتو یا د خپل هېوادني ارمان یا د خپلو ګټو هغه تصویر نشي قانی صاحب داسې ویل کېږي چې د امریکا خلک ځکه د افغانستان جګړه نوره بې ارزښته بولي چې د هغوی په آن کوم اهداف چې امریکا د افغانستان لپاره تعین کړي وو هغه اهدافو ته نه دی رسېدلی یا هغه اهدافو ته نه دی روان اما په افغانستان کې ولې خلک مخالفت کوي له دې جګړې سره آیا د افغانستان حکومت هم جګړه بې هدفه مخته وړي؟ زه خبره شاپور جانه دا جګړه د څو دغو لپاره ولاړه د نړیوال منډت یا نړیوال اعتبار یا نړیوال تایید په درو مسایلو باندې د دې جګړې تر شا دغه سو کنه تسجیل سو یا رامنځته سي د ملګرو ملتونو د امنیت شورا له خوا څخه لومړی دا و چې هلته به د تروریزم جګړه باسي او افغانان به داسې ترتیب باندې باثباته کوي افغانستان به داسې باثباته کوي چې د افغانستان به قانون وي د افغانستان به مدني ټولنې او د ثبات هغه ټول ارګانیزیشنونه یا مؤسسات یا تشکیلات چې یو هېواد باثباته کولی شي یو ټولنه په مستقل توګه باثباته کولی شي نړیواله ټولنه به مرسته کوي چې د افغانانو سره دغه داخلي ادارې او د ثبات هغه تشکیلات جوړ کړي یو خو همدغه دغه و چې ملګرو ملتونو زه د تروریزم پر ضد باندې زو جګړه کوو دلته القاعده یقینا دا هر څه چې و د تروریزم پر ضد جګړه او یو باثبات افغانستان چې دغه باثبات افغانستان څخه سبا نه اروپا ته خطر وي نه امریکا ته خطر وي نه سیمې ته خطر وي او دومره خبره دا دغه و چې د ډیموکراسۍ تامین دا خو بلم موږ سره پیډو ډیموکراسۍ د افغانانو خپل کار او د درېمه مسله د مخدره موادو د کنټرول خبره وه چې هغې نړیوالې ټولنې ته واقعا چیلنجونه واقع کړي وو د نړۍ په وړاندې ګواښونه راولاړ کړي وو د مخدره مواد زه فکر کوم چې اوس دغه درې واړه اهداف دغه درې واړه اهداف د یو ډول استخباراتي لوبي د استخباراتي لوبي په دغه غویمنډ کې داسې بالکل تاله شوي دي له منځه تللي دي هغه څه چې د یو مدني لوژ باندې د امریکا متحده ایالاتو اروپا هر ځای چې خلکو ته باور ورکوو چې یاره موږ ځو دا جګړه د دغو سترو انساني اهدافو لپاره سره کوو باثبات افغانستان په افغانستان کې د مخدره موادو دغه له منځه تلل او د افغانستان د خاورې څخه د نړۍ په ضد باندې د ګواښ خاني صاحب تاسو دا منئ چې اوس نن چې د امریکا د خلکو نظریه د افغانستان د جګړې په اړه بلې خوا ته ځي او د افغانستان جګړه بې ارزښته بولي فکر کوئ چې نشه یې توکي او توریزم به دلیل وي زه فکر کوم چې تر هغه اندازې پورې چې باید دا اهداف ترلاسه وي یا امریکایان پوهېږي د هغې عامه ذهنیت له اسمان څخه داسې نه راځي دغه کېږي چې یو خبره وشي هغوی په واقعیتونو محاسبه کوي
اما مخکې اشاره وشي د امریکا عام ولس هم د امریکا په ستراتیژۍ نه پوهېږي چې په افغانستان کې څه کوي. امریکا زه فکر کوم چې د امریکا متحده ایالاتو یو وخت تقریبا ډېر قاطع اکثریت د دغه جګړې حامی و. بلکل زه د کارمان صاحب له دې خبرې سره اګرې کوم چې دغه تنک تنکونه چې کومې سرویګانې جوړوي د دغو سرویګانو پروپوزلونه مې استخباراتي وي، که څه هم دا په مدني لوژ باندې راپورته کېږي، په مدني شتیج باندې راپورته کېږي، په مدني خبر، اما د دې ریښې او د دې هغه اساسي پروپوزلونه چې ورته جوړېږي هغه هم د استخباراتي دغه کېږي او دغسې یو ډول سروې اوس که استخباراتي وي یا هم امنیتي وي یا کوم بلې ادارې له خوا نه وي، معنی چې فیصدي به د خلکو په همدې ډول وي، یعنی 2% امریکایان به د افغانستان جګړه بې ارزښته ګڼي. اقلا لږ تر لږه په دې جګړه کې زما هېواد له منځه تللی ده، لږ تر لږه تقریبا اویا زره اتیا زره انسانان له منځه تللي دي، لږ تر لږه موږ ته دلته اداري فساد راغلی ده، شر راغلی ده، شدت راغلی، هر څه. دغه جګړه باید د اهدافو لپاره وګټل شي، د کوم اهدافو لپاره شعار ورکول سوی ده. زه وایم د دغې جګړې د امریکا د متحده ایالاتو د خلکو قوي منډیټ له همدغې جګړې سره دا و چې یو باثبات افغانستان رامنځته شي، او دغه باثبات افغانستان رامنځته کول د امریکا د متحده ایالاتو د سیمې او د ټول دغې اساس یې دغه دی. مننه کوم. وریا صاحب فکر کوئ؟ بله. نن یوې پیسه د عام ولس همدلته هم هلته نن یوې پیسه ده چې دا اوس یو سمه محاسبه وکړې، تا سړی واستوم خدای حاضر کې همدا ملتونه نه غواړي جنګ قربان. وریا صاحب تاسو همدا منئ چې نن چې 2% امریکایان د افغانستان جګړه بې ارزښته ګڼي، دلیل به دا وي چې دلته توریزم ورک نه شو، دلته نشه یي توکي ورک نه شول، یا دلته نورو موضوعاتو ته چې قانع صاحب اشاره وکړه رامنځته نه شو؟ که نه ځینې کسان په دې باور دي چې فاسد حکومت، ضعیف حکومت په افغانستان کې د قانون تر پښو لاندې کول او د ټوپک سالارو جنگ سالارانو واک ته رسیدل د دې سبب شو چې نن د امریکا خلک دغه جګړه بې ارزښته وګڼي په افغانستان کې. سره له دې چې هغه څه چې قانع صاحب وویل هغه درست دي، زه غواړم څو شیان نور په باندې ورزیات کړمه. لومړی څه د پاسه 90 میلیارده ډالره د افغانستان سره د بیا رغونې لپاره امریکا کومکونه کړي دي، مګر دغه کومکونو درک د عام ولس په دسترخوان باندې نشته ده، د افغانانو د عام ولس، او هلته دغه پیسې د عامو امریکایانو نه د مالي او نورو نومونو په خاطر باندې اخیستل سوي دي. دویم، هغوی خپل زامن دلته رالیږلي دي چې هلته تروریزم ده او دلته القاعده ده، نه پوهېږم دلته څه شی او څه دي. هره ورځ مړي روان دي، هره ورځ زخمیان روان دي، هره ورځ معلولین روان دي. دا دویم عامل ده. او دریم عامل د دوی نظامي بودیجه په تیرو 12 کلونو کې دا په $1 میلیارد ده، چې دا د دوی لپاره قطعا د زغم وړ نه ده، یعنی هم د امریکایانو مادي تلفات هم معنوي تلفات، او د معنوي له لحاظه د امریکا موقف په اسلامي نړۍ کې ضعیفه کیږي، او د هرې ورځې په تیرېدلو سره ضعیفه دي، او دا د عامو امریکایانو یا د نخبګانو لپاره د منلو وړ دي. او لکه بلې خوا لکه څنګه چې دوستانو ورته اشاره وکړه، دلته د ډیموکراسۍ د نه حاکمیت شتون، دلته لا قانوني ناقضین د حقوق بشر، مافیایي ګروپونه او مافیایي ډلې په حاکمیت کې، او په سلهاو داسې نور معایب چې هغه زموږ وریا صاحب دا معنی چې دا د امریکا ستونزه د امریکا پورې اړه لري چې دلته مافیایي کړۍ په قدرت باندې ورسېدلې، یا دغه 93 میلیارده ډالر ډېری برخه د څو کسانو جبونو ته ورغله؟ د امریکا یو اشتباه دا و چې دا 12 کاله په مافیایي کړیو باندې دوی سرمایه ګذاري وکړله، او مافیایي کړۍ د افغانستان د ولس په وړاندې حاکم کړلې، او دا مافیایي کړۍ دوه منفي عملونه سرته ورسول. یو هغه مادي او معنوي مرستې چې له امریکا او نړیوالې ټولنې څخه راتللي هغه یې خپلو جیبو کې واچولې. دویم، د افغان ولس وینې وزبېښلې، او د دغو وینو په واسطه باندې ځان ته بلډګونه جوړ کړل، ځان ته بانکونه جوړ کړل او نور شیان. یعنی دغه مافیایي کړیو په حقیقت کې هم امریکا دلته په اسارت کې خپله ونیوله، هم افغان ولس په اسارت کې ونیوله. اصلي هدف دا دی چې دلته د امریکا د ناکامۍ سبب نن چې 2% امریکایان د افغانستان جګړه بې ارزښته ګڼي، دا توریزم او القاعده نه، بلکې دغه مافیایي کړی دی چې هم امریکا هم د افغانستان خلک ناکامۍ کړي. توریزم ترازو کنه، دا ټول علتونه دي، یعنی یو علت نه ده، هغه علتونه چې قانون صاحب وویل، علتونه چې ما وویل، راځي چې توریزم ترازو مرام دا و چې دلته القاعده ده، دلته تروریزم ده، دا موږ نابودوو، او په دې سیمه کې سوله او ثبات منځته راولو. اما وروسته له 12 کلونو نه امریکایان عملا هغه څوک چې په تروریزم باندې متهم و
غوسره کینی خبری اواتری کوي او رسما اعلان کی چې نور مونږ طالبانو سره دښمنی نه لرو. یعنی هغه څه چې اول اعلان شوی او هغه څه چې آخر دی دا سره لبیخ او بند څخه تفاوت لري. پس راځي چې عوامل داسې وڅېړو، زموږ داخلي عوامل چې زموږ د چارواکو او ارګنیشنانو په وجود کې دي، د امریکا اشتباهات او جمن د دوی د دښمنانو رقابتونه د دوی په وړاندې چې هغه دوی مهار نسوی کړلی او کنټرول یې نسوی کړلی، او په لسهاو داسې نور عوامل لاس یو بل ته سره ورکړه. په افغانستان کې خو به زه دوستانو 99% ویل، خو همدا 99% سره به زه موافقه وکړم چې خلک د جنگ سره موافقه نه لري او خلک د جنگ د بندولو غوښتونکي دي. او دلته یو ډېر مهم شی دا ده، کوم وخت کې چې ولس له یو جنګ ملاتړ ونه کړي هغه جنگ نور مشروعیت نه لري. که د امریکا ولس د امریکا د حکومت له جنګ په افغانستان کې ملاتړ نه کوي، سره له دې چې د امریکا حکومت به دا ستراتیژي مقدسه وي، سره له دې چې د امریکا حکومت لپاره به دا ستراتیژي په یو اوږده موده کې د امریکا د خلکو په ګټه وي، اوس به خلک نه پوهیږي، مګر د اوس لپاره دا مشروعیت له لاسه ورکوي په افغانستان کې. بله، مجرد چې موږ وایو چې 99% په افغانستان کې د جنگ مخالف دي، مګر حکومت جنگ ته ادامه ورکوي، له خپلو نړیوالو متحدینو سره د حکومت جنگ په اوتوماتیک ډول باندې خپل مشروعیت له لاسه ورکوي. اوس یو پوښتنه دلته پیدا کیږي، اوریا صاحب، چې په افغانستان کې به خلک له جګړې سره مخالف وي که نه؟ د جګړې دغه طریقې سره به مخالف وي؟ آیا خلک به غواړي چې جګړه ونیشي، مخالفت راشي، زیاد ونیسي، جګړه په هر نوم وي؟ بله، په هر نوم وي، په هر شکل وي، د افغانستان خلک جګړې نه ستړي شوي، جګړه نه غواړي. دلته 40 کاله جګړه شوې ده او اوس 12 کاله جګړه د دیموکراسۍ په نوم باندې روانه ده. خو بیا جګړه دوه حالت لري، یو دا چې دوه حکومتونه یا دوه ډلې سره په جګړه کې وي، ملت ته ناراضي وي. یو که په دې ډول باندې وي چې دلته حکومت مکلف د قانون لمخه چې عام وګړي وساتي، اما بل څوک برید کوي، دلته بیا فکر نه کوي چې خلک به څه مشروعیت ورکړي که نه ورکړي؟ لوبه لږ زره غټه ده. بله، دلته نړیواله ستره لوبه ده، د سیمې د هیوادونو لوبې دي، زموږ د ګاونډیو هیوادونو لوبې دي، او دلته په دغه لوبه کې اصلي لوبغاړی امریکا ده. امریکا په دغه ټوله لوبه کې باید دا ثابته کړي چې د دې جګړه مشروعیت لري. فکر نه کوم چې نن خپلو خلکو ته دا نشي ثابتولی چې زموږ جګړه په افغانستان کې مشروع ده. وخت چې خپلو خلکو ته داسې ثابتولی، بیا خپل مشروعیت دغه جګړه له لاسه ورکړي. د مشروعیت تر څنګ څومره ناکامۍ سره مخامخ کېدی شي په دې ډول باندې چې د خلکو ملاتړ له ځانه سره ونه لري؟ زه غواړم چې د قهرمان صاحب یوې خبره ته لږ زره وضاحت ورکړم. ګوري، موږ په یو نوي پړاو کې یو. نوی پړاو دا چې امنیتي مسؤلیتونه باید افغان لور ته منتقل شي، له بلې خوا باید افغانستان ستونزې د خبرو اترو پر بنسټ باندې حل شي. دغه سروې هغه قمچینه ده چې د امریکا حکومت او ته یې ورکوي چې دغه صفحې ته باید تغییر ورکړي، بله صفحه باید راوړوي. یعنی کومه بله صفحه چې امریکا غواړي چې راوړوي او هغه به داسې جرنه وي لږ ځان به وغواړي، دغه مقدمه ده چې هغې بلې صفحې ته مشروعیت د ورکولو لپاره ورورو مقدمه او زمينه برابرول دي. بله، ډیره مننه کوم تاسو ټول نه. قدم دوستان، د خبرونه په دې برخه کې ولنده د منی سو ورسته له دمه زمنګ بحث دوام لري. بیا هم خره غلاست قرمان سپرزه موضوع داسې وتیړو چې لوی ستونزه چې په افغانستان کې خلک سره مخامخ دي او نن دوه او یا فیصد امریکایان د افغانستان جګړه بی ارزښته بولي. تاسو اشاره وکړه که په افغانستان کې پښتنه وشي کېدای شي 99% خلک دغه جګړه بی ارزښته وګڼي. لوی لامل څه دی؟ خلک چورنه پازاب دي، خلک ورسره لاس او ګریوان دي، آیا واقعا القاعده تروریزم نشي توکي دي که نه؟ کوم بل لوی لامل دی دلته؟ دا دی جالب سوال وکي او دا زما د زړه د خبرو سره سخت ربط خوړی. دوی ورځې مخکې ما په خپل فیسبوک زما سره لکونه خلک تماس کې دي، پیجم لرم، چې دغه لرم، ما یو سوال ورکړي چې تاسو د افغانستان د جګړې مشکل د حل کلی په څه کې بولئ؟ نو خو بعضې خلکو د نظریاتي مختلف نظریاتي راټولیږي، د لویې برخې نظر هم دا و او ما خپله هم بیرته ورته ولیکل چې د دغه مشکل د حل کلی د دغه ملت په وجود کې نغښتی ده. یل خو حال کلی ده قرمان، ما سوال ده چې مشکل خپل چی زرا اعظم در اول دا در توایم چې خپل ملتونه دي چې په ثبات کې کومک کولای شي. ثبات ته چې د ټولو بدو شیانو په مخنیوي کې سړی بر لاس پیدا کی، دا څه وخت ممکنه ده؟ چې سالم حکومتونه
وجود ولري او اغوی خپل ملت ته خپل ټولنې ته لوري ورکي ملت چې ټولنې ته ثبات راولي ثبات وجود کې ټول نه خالته د پایتکی شول کیش ټول د پسات جرړه دغه چې ما او ته د حکومت په نامه لرو ټول د پساتونو جرړه اساسي کده پردوی د جنگ فشار دی کده همسایه د جنگ فشار دی که خپل په کور کې د توپک مارو د زورور د جنگ فشار دی د دې ټولو نه خالو مسؤلیت د دغه مسؤلینو په غاړه دی چې نن ورځ څوک موږ د حکومت په نامه تاسو ملتونو ته اشاره وکړه که ملت په ډېر ډول باندې وي او داسې باور کېږي ځینې کسان په دې اندې چې ملت په داسې وضعیت باندې ویشل شوی دی چې د امریکا 93 میلیارده ډالر ته مخکې وریا صاحب اشاره وکړه چې د بیا رغونې لپاره افغانستان ته راغله مرسته وشو اوس که ملت یولس کوره وویشو په یولس کوره کې دغه 93 میلیارده ډالرو څخه یو کور ته 3 میلیونه ډالر رسېدلی دی پنځه منزله کوره ورته دلته په افغانستان کې په دوبۍ کې لس کوره نور دي چې 2 روپۍ ورته نه دی رسېدلی اوس خلک په دې اندې چې دغه لس کوره د دغه یو کور په انحصار کې دي یو کس په انحصار کې دي که محکمې ته ورسره ځي پیسې ورکوي حق دغه سړي په نفع باندې تمامېږي که د زور خبرې زور له ده سره ده پیسې له ده سره دي فکر کوئ چې په مجموع کې وضعیت په همدې ډول وي ولې ما تاسو ته وویل چې د جنګ ګټه محدود ماشین وړي زجر یې ملت وړي خدغه د تا په خپل خبرو سره دا څرګند کړل زموږ د ټول لوی کندار په حساب زدا کرځي صاحب ته ستاده دغه میزم سوال ورکوم بارها د پیم په مجالس کې هم دا مطرح کړی ده کچیری زموږ د هلمند د کجکی په باندې یو ځل په ټول زندگی کې 200 میلیونه ډالر په واقعیت مصرف شوی وای په دې لاس کاله کې موږ به نن د 150 میگاواټ انرژي خاوندان وای نه به کندارۍ بې برکه پاته وای نه به هلمندۍ بې برکه پاته وای نن به زموږ سپینسرو هم بدپکې په خپلو کژدیو کې ځانته ایښي وای یعنی حتی تر کژدیو پورې زموږ 150 میگاواټه بسېدل ولې کرزي صاحب په خپل دغه ماشین چې ده جوړ کړی دی دا د 19 کرن په طریقه په 1 کرن کې د حکومت کولو ماشین چې د ده سره دی په دغه ماشین باندې د یو مل په جیب کې 500 میلیونه ډالر ورواچول ولې موږ 3 میلیونه 4 میلیونه انسانان چې په لوی کندار کې هلمند او په کندار کې پراتی زموږ د پاره چا 200 میلیونه ډالر په لاس کاله کې سرمایه گذاری و نه کړ اما داسې اشخاص به وي چې 400 میلیونه ډالر به شخصي جیب ته ولیدلی ما در تو ویل چې د یو پامل په جیب کې 500 میلیونه ورواچول او 200 میلیونه ورواچول په کندار کې د په قربانو کې د په دوستانو کې د په هم نشینانو کې دی یو نه دوه نه درې زما پنځه کس وروښیم چې دا لري سرمایه 500 میلیونه ډالر او موږ ټول لوی کندهار ټول لوی کندهار موږ کم از کم 4-5 میلیونه خلک یو په دې کندهار اویلمن کې موږ د دې وسره د جخته د قرغیزستان برکونه رااله خلکو ته ولګېدل د تاجکستان د رااله ولګېدل که په دغه سیمه کې یو چا اواز پورته کړی د نقد هغه هم پر سر والی دی هغه ته هم توتی جوړی کړی دی هغه هم په شلو نمونو باندې متعام کړی دی وسیلې خو د دوی سره تیار شته هغه ژر ژر غاښونه دي بوجۍ خلو خور سره دي عباس اتومات د هغو په خوله پسې ورکوي که چیرې اوس دغسې حقیقت توه ما د خبرو په شروع کې تاسو ویل چې همیشه په جنگونو کې جنگ حکیم ساسي دلی او دغه جنگي ماشين چې د دې سره عسكر او پوج سره دا اوس تاسو ته بزده کندار د قلوردو د معاون یو کې ساو یو پنځه دی چې بسم الله خان لوی درشتي زو د معاون د قلوردو ساو تی باور وکي چې دا د عمل کارت الته وګوري چې د آیت یو چا سره ته کول دغه موټر به چی شي دا د اورجو د غړو دا دغه موټر چې راځي خو دا ډک موټر پر ترازو تلل کیږي په دې کې شل دیر شاسکر د دې خو ښینه ویلي ډک موټر به تلل سی بیرته دا خو چې خالی چې موټر بیرته راځي دغه دیر سل مش نه پرم چې دا افسل سل کیلو یا برا یا غوري وخت چې تر دې غنر کبا پاکستان څنګه مرمه و طالب تور کړی شاپر جان په ما د لاسونه په بند کې پری کی ټول دغه خلک دي زه مش په سنگین کې دي دغه حکومت ما ته راپور راکی چې کول اردو پولیس او حکومت په دغه جنگ کې کډر څلويش لکه مرمۍ یو مرمۍ کم مصرف کړو نو چې څلويش لکه دې مرمۍ مصرف شوي او دا خپل د انسانانو تلپات دغه کلی اردو افسرانو منصبداران چې اره ورځ په دې وړاندو مینونو کې خيږي یا د دې عسکرو دغه مرګ و میر وګوري څوک ورغلی چې د دې مسؤلینو سره پوښتنه وکړي چې او جناب رئیس امنیت او جناب قومندان او جناب والی دا څه روان دي دا څلوېښ لکه مرمۍ پر څه مصرف شوي دا په اصطلاح باندې دومره روغانیت 15 لکه لیټر تیر پر څه مصرف شوي دا سل نفره ځوانان ولې مړه شول وخت چې دغه سیاله ټول سرحد خلاص ولر دي دا اوس ګوري بولدک سرلک ورته وای سرلک
سرلټ زموږ په وخت کې زما په یاد دي دغه وخت د خلکو ټول دا کیسه په یاد موږ سردار الاغول هلته مپروزه پکښې کې اچولې وه د دې نه تقریبا نور څو کیلومتره اخواته د پاکستان د خیمې او پوستې ولاړې ویلې دا پرون نن دوستانو کیسه راته وکړل کارمان صاحب سرلټ څه کوي سرلټ کې خو اوس پخې قرارګاوې دي حتی 15 کیلومتره نور مخته کلي ټول تر تسلط لاندې راغلي وخت کې چې سړی قرآن اخیستی دا ټول موضوعات سړی وڅېړي باید 2% نه 100% امریکایان د افغانستان جګړه بې ارزښته وو سړی ګرده فساد ګوره د فساد اصلي جړه که د خارجان وژنې هم په بل چاپ شي مه ګرځئ قربان موسم که مو په خپله وژنې ده که مو د طالب په نامه څوک وژني که چیرې تاسې دلته پر سر باندې څوک درلودی د طالب لاس به یې هم کوته اول دغه ستا ټول عسکري قواوې نه دي دا څه کوي په کلو کې دا ټول ولاړ شي په کلو کې کنډکونه پراته دي زه به تا ته د میوند ولسوالۍ د یو مثال په ډول راوړم دا میوند ولسوالۍ ته اوس ولاړ شه 15,000 قوه پکښې پرته ده ټول میوان کې 15,000 انسانان نشته وروره په بیا هم پر هغه سربېره په سړک باندې هره ورځ وژل دي قتل دي څه شی دی ټول مصروف دي په څه شي مصروف دي مدیریت جوړ دی پر سلیقه باندې قومندان د قول اردو که ښه منصب دار ماوینې بیا داسې خزده کې ورسره کښېنولې ده چې هغه بېچاره لاسونه یې ټینګ تړلي رئیس ارکان یې بیا در هغه بدتر ورسره کښېنولې دي دلته یو ابل ته لکه معمول د جوار صاحب په ترافیکو کې د 13,00,000 څلوېښت خاوند شو هغه خو به لوی ډاکټر یې وړی دی انډیواله د نجار پر ځای کښېنولې دي نجار یې وړی دي په شپهخانه کې کښېنولې دي عسکر سړی وړی دي د برق انجینر یې جوړ کړی دي د برق انجینر یې وړی دي غزلچی یې جوړ کړی دي غم اصلا بل هیچا نه دی جوړ کړی کنی خو سړی به خارجان ته هم ویلی چې هلکه دا څه غورمغول مو جوړ کړی دي دا په چا ورته وایي خو دغه ستا حکومت باید دا کاریعنې لویه ستونزه په حکومت کې دیمدعي درسه ورک نه شي په بل چاپ شي مه ځي ټول د بدبختۍ جړه دغه حاکم سیاسي ماشین مننه کوم قانع صاحب مخکې داسې ویل کېده چې په دغه ډول سیاست چې امریکا په افغانستان کې غوره کړی دی په دغه پالیسۍ یا استراتیژي باندې امریکا غواړي چې خپل هدف ته ځان ورسوي اما فکر کوي چې نن به امریکا په خپل هدف کې ناکامه وي چې 2% خلک یې دغه جګړه نن بې ارزښته ګڼي د امریکا د متحده ایالاتو لپاره هم دا ډېره مهمه وه چې د افغانستان خلک د افغانستان ولس په دغه جګړه کې دوی سره ملګری واوسېږي او د دغه ملګرتوب لپاره یې وختن په وختن زیاتې هڅې وکولې او زیات دی دغه وخت چې دلته د داخلي د جګړې لپاره دی ولسونو یا د خپل د افغانستان د خلکو د حمایت او ملاتړ بیا ولې ونه توانید حتی د افغانستان خلک نه د خپل خلکو ملاتړ له لاسه ورکړ بالکل دا دغه ورسره اساسي علت موږ ټول پاتې درکېږي د یو ملت په توګه باندې څه چې د امریکا متحده ایالاتو درست نه دي کړي دي د بندې توافقات څخه راوروسته په افغانستان کې فقط یو سهامي شرکت دا په ټول دغه کې کړي دي څونه پاره له شماله راوستلي څو له جنوبه راوستلي او څو لرکې په غیر ډیموکراتیک بنیاد باندې یو دغسې سیټاپ جوړ کړ چې هغه سیټاپ په خپله دغه عناصرو په لاس کې و چې دلته په دې کابل کې تاسو ویلي چې هغه د افغانستان خلکو استفراق اوس په وا کې یوازې هغه ټیم به نه وي هماغه ټیم قانع صاحب له هرې خوانه خلک راغلل ما سره یوه خبره یعنی هغه د افغانستان د خلکو له معدې څخه استفراق شوی ټیم پنجاب ته تښتېدلی ټیم کولاب ته تښتېدلی ټیم مشهد ته تښتېدلی ټیم او په دغه او دغه جنګسالاران پروفیسوران له غرب نه راغلل دلته په کوا کې دي تر اوسه هغه پروفیسوران څه کولی هغه پروفیسر خو په کټ دي اروپا دی وټاله را دغه سوی ده او له دې ولس سره ناخبره وو د یو متخصص په توګه باندې هلته کېنستلی ده هغه هېڅکله هم دا نه دي ویلي چې د افغانستان د خلکو مینډیټ ما سره شته د افغانستان د خلکو اجازه ده هغه په کټ یو دغه په نامه باندې ټکنوکرات په نامه راغلی ده د ټکنوکرات په نامه باندې به ځي او اوس هم نه غواړي مسؤلیت هغه په غاړه څه نه دی زه څنګه ته مسؤلیت نه ورکوم مسؤلیت هغه چا ته ورکوم چې دوی په دغه ځای کې د امریکایانو ته د پښو ایښودلو ځای پیدا کړي یا په خصت امریکایانو ټولو پر غاړه دی زه په دغه ټیم کې ګوره شاپر جان اکا ماته د څو خبرو اجازه راکړه موږ په د بند په توافقاتو په لومړي سر کې سکله پېښور کې دا د افغان مهاجرینو په نامه باندې د بند توافقاتو لپاره جرګه راغونډه کېدله موږ د دې سخت مقاله پوه شو یوه جګړه یو جګړوي اړخ دی په یک طرفه شکل باندې د کابل باندې حاکم شي او امریکایان هم دغه منافقت وکړي د شورای نظار هغه استفراق شوې څېرې مشخص یو ډلې باندې حکومت کې ټول خلک کېدای شي مثلا دا یو اوقته غوندې وڅېړل شي بلې شل فیصده خلک وو اتیا فیصده افغانې ټولنې څخه بې برخې خلک وو ګوره دا خلکو د افغانستان خلکو ته ښکنځا کولې نن په افغانستان په حکومت کې کومه ډله نشته همدغه خلک کومه ډله پکې نشته زه فکر کوم چې یوازې د افغانستان اکثریت خلک پکې نشته
د افغانستان ملت ما ډل نه اشاره وکړه تاسو یو ډل ته اشاره وکړه نن کومه ډل تاسو یو ډل راته وکړه هغه ډل تاسو د افغانستان له ملت څخه پردی ده هر هغه ډل په کې چې د افغانستان له ملت څخه تجدید ده هر هغه ډل په کې چې د افغانستان د خلکو د بینو پر تویول کې یو شخص یو ډل باندې ولی اچوي نو ټول پکې شریک دي پته کې زو خو سردمداري دې د ویډیو ډلې په لاس کې سردمدار خو لسم شرامت کرځي دي نه سردمدار او لسم کې شرامت کرځي دي او ټکټ راتان له ډلې څخه په کټ په یو ډار سم کې راندغې دوه نفر باندې ګاډان او سره شرامت کرځي ټکنوکرات کنه مخکې حکومت نظام شایې یا ټکنوکرات یا مجاهد یا ولسی سره یا قبایلی سردار ارتسی ده خله لیونه پر باډی ګارد سره راغی ولی دلته په کابل کې تقریبا د مور رخصونه باندې وسو دلته کابل په کټ په دغه شکل باندې وسو ما سوال بل چی دا سونی ولا کله ولا د کله کله د ستاد چې دغه نه بیت راز ما پختنه ته چې 2% چې نن په خپل امریکایان د جګړه بیا ارزښت غني دلته همیشه ویل کېږي چې امریکا اهداف لري آیا امریکا نه پیدا چې په دغه اهداف کې د ناکام کیږي په دې ډول باندې ز پیګا بس د شایسه د همدغه اختلافات دي قضیه خو په دې ډول باندې نه وي تر پرونو پورې داسې ویل کېده چې طالبان یا وسلوال مخالفین ټول د پاکستان په کنټرول کې دي امانه نه هغه کسان وایي چې نه طالبان نن د پاکستان له واکه وتلي دي داسې خو به نه وي چې د امریکا له واکه مهر څه وتلي وي اوس نو کنټرولولی نه شي امریکا نه باور نه لرم زه په دې با امریکانان هم قابضه ده امریکانان هم مسلطه ده هغه ابزار هغه قوا اغه امکانات سي د امریکا په لاس کې دي زه په دې باور لرم چې د وی اپټي لپاره دا جګړه بدلوي منه کوم ان شاء الله که وخت پاتې به ته جګړه دی ته ګرځم ولې زه انده استخباراتي کوي لري نسبک په نافدي نه د امریکا په نافدي ډیر مننه کوم وریا څه فکر کوي چې نن به هم ارتد امریکا په کنټرول کې ارتد امریکا په لاس کې وي آیا امریکا قصدن غوړي چې جګړه په دې ډول باندې په افغانستان کې روانه وي چې حتی خپل خلک 2% خلک دا جګړه بیا ارزښت وګڼي نن او تاسو مخکې اشاره وکړئ چې حداقل مشروعیت ته دې جګړې لمنځځي په درناوي سره باید درس کوم هغه چې د شورا نزار وي دا وروستي سروي چې نشر شوی ده چې څوک په دې دولت کې 2% ونډه لري د دوی ونډه له 100% څخه ټیټه ده شورای نزار دا یو 100% خلک 100% دغه لري ارس کوم او وګونی سکنه دا رسمي سروې ده او دته نور کسان په دې حکومت کې راغلي دي 100% واک واخلي دا یو دویم د یو کور اساسي مسؤلیت د کور مشر لري یعنی د کور پلار اساسي مسؤلیت د کور مشر د کور پلار وی ورور ویار څوک یو په یو کلی کې د کلی ملک مسؤلیت لري او په یو خار کې خاروال مسؤلیت لري دلته حکومت ته چې دا حکومت مخکې ما په یو مافیایي کړی باندې یاد کا اوس هم دته یو مافیایي حکومت سوایم د دې پراس کې یو شخص ده په نوم د احمد یا محمود الحزی دا ټول د مسؤلیت ده او دونه سوې کولای چې د افغانستان د اساسي قانون سره سم خپل دند سر ته ورسوي دونه سوې کولای چې د افغانستان د ملي ګټو د ساتلو په خاطر باندې ګامو چت کی او د دومره ضعیف او ناتوان سه چې حکومت وسلاله پني ول تریا پوري اما چې قانوني سه ویدا یو سهامي مافیایي شرکت ده او د دې سهامي مافیایي شرکت چلون کوي په سنۍ شرایطو کې رئیس دولت ده دا چې لاندې احمد ده محمود ده دغه ډله ده هغه ډله ده د ما پوري تړاون لري ما پوري تړاو دا لري چې د کارځای د دولت مشر ده او دا دولت په یو سهامي مافیایي شرکت باندې تبدیل شوی او دا د اوسنی جنگ په داخلي بوت کې اساسي عامل شمیرل کیږي او تاسو سوال دا و چې هرڅه د امریکا په کنټرول کې دي بل او قانون سبب اشاره وکړ چې امریکا او غوړي وسم نو زما سوال هم دا و چې امریکا هرڅه د پلاس کې په کنټرول کې وسم کولای شي چې په خپل واکې ولري بیا قصدا غوړي چې خپل خلګي 2% مخالفت کوي دوه شې د امریکا کنټرول کې نه دي یو دا د امریکا په کنټرول کې نه ده چې اوس کومنده ورکی سبا ته په افغانستان کې صلح وي او بل دا د امریکا په کنټرول کې نه دي چې د خپل خلکو ذهنیتونو ته لکه څنګه چې د حکومت سره غوړي اس تغییر ورکی دلته جګړه شتون لري مخ کې اشاره وکړه دلته امریکا به یوې خواته د جنگ یو لوبغاړی ده اما په مقابل کې نور رقیبان شتون لري او هم دلته ستراتیژیک ګټې لري او دوی سره رقابت کوي او دغه رقابت ناسالم رقابت دی او استخباراتي رقابت دی او نظامی رقابت او دغه ناسالم رقابت اصلي او اساسي قربانيان موږ افغانان یو کزما تجارم د قرباني ده کزما دکاندارم د قرباني ده دوله سکلونو کې یا زیاتو کم کلونو کې مخکې تاسو نیو کوکړه چې امریکا په اشخاصو باندې سرمایه گذاری وکړه
اما اوس ویل کیږي چې امریکا اوس په ماغه پالیسی روانه ده، یعنی شخص باندې سرمایه ګذاري کوي. ما شخص هدف نه و غواړي چې دلته اړیکې له شخص سره ولري، نه د افغانستان په نوم هیواد سره یا د افغانستان له خلکو سره. بیلګه یې امنیتي تړون باندې یادوي، ولسمشر کرزی ورسره مخالفت کوي په ځینو مواردو کې. دی وایي زه خپل عسکر باسم، صفر ګزینې باندې فکر کوم، نور موضوعاتو باندې. ځینې کسان په دې باور دي چې امریکا اړیکې له یو شخص یا یو ټیم یو ډلې سره غواړي، نه د افغانستان له خلکو سره. راځي داسې و چې امریکا په دغه موافقه سهامی شرکت باندې دولس کاله بی مورده د امریکا د ملي ګټو خلاف او د افغانانو د ملي ګټو خلاف سرمایه ګذاری کوله، او اوس هم په همدغه پالیسی باندې روانه ده. امریکا دغه اشتباه باید خپله جبیره کړي، پرېږدي چې دلته مدني ټولنه رشتو کوي، دلته دیموکراسي رشتو کوي، دلته واقعي انتخابات منځته راسي، او داسې نور دیموکراتیک او ولسي ارزښتونه په عمل کې پولیسي. فکر نه کوي چې امریکا ځینې کسان په دې باور دي چې په دې رقم سرمایه ګذاري په همدغو مافیایي کړیو ستاسو بان باندې کړی دی، چې نن په خپل امریکا نشي کولی چې د دوی مخه ونیسي په حکومتدارۍ کې یا په زورواکۍ کې؟ نه، مخه یې نیولی سي، مګر داسې یو حالت کې راغلي چې دا نسي کولی چې په اصطلاح اصلاحي کې اما رازو امنیتی تړون ته دغه ناندری چې پر رسنوی کې اوري چې زه امنیتی تړون امضا کوم او نه امضا کوم، دا غواړي چې یو رسنوی ګرد او غبار جوړ کړي. د پردې شاته هیڅ خبره نسته. حامد کرزی او هغه خو امریکا په بشپړ ډول باندې توافق لري په هغه معین وخت کې چې دوی سره موافقه کړې د پردې شاته. اما هغه معین وخت چې راورسېده دوی به سره امنیتي قرارداد امضا کوي، اما تر هغه وخته پورې به دغه رسنۍ ګرد او غبار د هم د افغانانو هم د نړۍ هم د امریکا د عامه اعضانو د اسهانو د مخشوشولو په خاطر باندې ادامه ولري. بله. او دا یوه موخه تعقیبوي. هغه موخه دا ده چې زمونږ ګاونډي هیوادونه زمونږ خلک دا دولت یو ګوډاګی دولت ګڼي، او امریکا نسی کولای چې یو ګډاګي حکومت سره چې په خپل لاس کې نه ولید جان کیری خبره قرارداد امنیتی امضا کړي. که داسې یو حکومت سره امنیتی قرارداد امضا کوي هغه بیا طبیعتا مشروعیت نه لري. نو آیا د امریکا لپاره دا حکومت دغه حیثیت لري؟ بل عرض کوم، نو اوس د دې لپاره چې دا لږ او ډیر د افغانانو په ذهنیت کې لږ او ډیر د سیمې او نړۍ په هغه کې دا یو څه مستقل وښيي، نو دغه سن اندري ماستر او چې دلته خپلواک حکومت ده، دلته یو آزاد حکومت ده. نو آیا فکر کوي چې په دې حکومت کې به د نن ریاست جمهوریت نه بدار څه پټ وي؟ هغه هیوادونو لپاره چې دوی دا تمثيل کوي هغه به د پردې تر شانه خبر نه وي چې دلته څه روان دي څه لپاره کیږي؟ عام ذهنیتونه یو مقدار مصروف ساتي، دغه زمونږ او تاسو رسنۍ یو مقدار بخت ساتي، اما په ماهیت کې آی تاسو فرموده ده چې هیڅ نوا تاثیر مثبت نه لري، غیر دې چې منفي تاثیر ولري. من کومه قرارمن سب کته مخکې تاسو اشاره وکړه چې دغه سرویګان چې په امریکا او په نورو هیوادونو کې کیږي تر ډیره حده پورې استخباراتي هڅې د خلکو آسان معلوموي، اما په ټوله کې بیا هم دغه سرویګان نشيږي چې نن 2% امریکایان د افغانستان جګړه بی ارزښته ګڼي. په ټوله کې داسې نه کیږي چې امریکا یو وخت نړیواله ټولنه ته دنیا خلکو ته مثبت جواب نشي ورکولای، ځکه خلک ورته وایي چې ستاد دومره فیصدی خلک دغه جګړه بی ارزښته ګڼي. ته په کوم مشروعیت دغه جګړه په افغانستان کې پر مخ وړې؟ شل کاله په دې نړۍ کې یو ډیر خاموش ناروا جنگ روان دی. څنګه د خلکو په ذهن منلی دی؟ څنګه خلک چې په وینو باندې لویش لویش ولاړی، بالکان چې په لویش لویش په وینو ولړل، افریقا چې په وینو ولړل، شل کاله کې په دې نړۍ کې ګرم جنگ روان دی. تیارې استعمالي ری ټوپ استعمالي، افغانستان خو یو کونج دی په دې جنگ په منځ کې. په دې ټول نړۍ کې چا دا منلی دی چې وروره جنگ دی؟ خو ته نه ګورې شل زره ټنه بمونه یو سړی پر یو ښار دروځي غورځي وای دا دیموکراسي ضرورت دی، ټول دنیا ورته ولا ضرورت دی، بلکې موږ په ځان پورې بم په افغانستان کې مونږ ته دا سوال پیدا کیږي، د افغانستان خلکو ته دا سوال پیدا کیږي چې یوازې د باسازۍ لپاره دلته 93 میلیارد ډالر د امریکا د خلکو پیسې راځي، بیا هم دلته جګړه روانه وي، بیا هم دلته په سرکونو باندې وګوره ګدایګر ځایږي نه. ولې دا جنگ د 93 میلیارد د باسازۍ لپاره نه دی راغلی؟ ادرس مو غلطه اخیستې دا خو یوازې دوی د باسازۍ لپاره د خلکو مالیه راځي. دغه مادر ټول د حکیم سیاسي ماشین د جنگ مجریان او پا
په تمویلون کې د جنگ د قضیه کې شامل انسانان دا خو په دغه مصرف پیږي کله ستا پوسوي ولارل په کلی کې په کشدی مصرف شوی کله په یو بل چا په یو کونج کې کې پنځه روپۍ هغه د دوکې په شکل د خلکو د خطا ایستلو په شکل باندې نه تیشته څوک پیسې درکې نه دا خلک د دې په نیت راغلي بیا نو باید وایو چې امریکایان دا جګړه بې ارزښت وګڼي و سړی نه نیوي پیسې دی ګوري ته په دوه اویا پیسې د عامو لذینتونه وپلټئ د هر چا هغې جنگ ټولو ته مردود دی جنگ عامو ملتونو ته ضرر دی د دوی اقتصادي ژوند یې په ټپه درولی دی اجتماعي ژوند یې په ټپه ورته درولی دی سیاسي ژوند یې په ټپه ورته درولی دی جنگ د حاکم سیاسي ماشین او د جنگ د تمویلونکو په ګټه دی چې څوک د دې جنگ نه ګټه پورته کوي څوک د مثال چې قرارداد د بوټو چې په بوټونه په درې روپۍ رانیول کېږي د وزارت دفاع دپاره مثال پنځه لکه دانې په دېرش ډالره سوداګري وکړي اوس نو که دلته جنگ نه وي دلته وروره سکون یې ارام وي خو د دریشۍ پوښتنه هم باید وشي د یو پتلون چې ورک سیمې باید پوښتنه وشي د یو ټوپک پوښتنه هم باید وشي خو دغه ګلګل میری ده دا ترپ تروپ یې جوړ کړی دی کس ته نه جوړ کړی دی که دا نن ورځ وغواړي ګورې زه د دې دوستانو سره یو شی د یو جنرال په صفت کتن زما علم ما منطق ما ته خپل محیط را معلومېږي چې دا نن مازدیګر امریکایان وغواړي چې جنگ نور ختم جنگ ختم دی ولی زه و تش د کلي خلک په پوهېږو چې پاکستان څوک دی پاکستان کم کتو اندام چې دی د امریکا په مقابل مې وکړي نه یې شي کولی په آخره کې یو پوښتنه د جنبندۍ په توګه باندې واچوم فکر کوئ چې په افغانستان کې د دغو ستونزو او ناخوالو د حل لاره په دې کې چې امریکا د خپل ستراتیژي او پالیسي په افغانستان کې بدله کړي دغه ټیم نه یا کوم ټیم ته چې ټوکې اشاره وکړي ما ته یې ټیم ته د حمایت نکړي عجب سوال وکړي ته ما ته موقع راکړه په لنډه توګه باندې پوره د جنبندۍ کو ستاسو د ټولو د مشکل د حل کې شخصا په تې کې نغښته ده کته متحد سواز د هر بد عمل په مقابل کې به عکس العمل وشوي هم د امریکای هم د خپل غله هم د بل د غله هم د راغلي هم د ناس هم د شپې د غله هم د ورځې د غله څوک واس گزارو واس او تاسو د ځان عکس العمل وشوي پلار به د ګردو اصلاح کیږي امریکایي به خپل په سیاست کې تغییر راولي ستا کیم به راولي د شپې سپین کالی به راولي ولې کدا چې ورته پراته واس لکه دا اوس مړي میږي غاړې مې ورته نیولې وي د شپې الاله ولاس یو په تیارو وي شتاسې یو په زندانه بیا به نو د مرګ انتظار وکړو دا پوښتنه تاسو ته مطرح کوم فکر کوئ چې امریکا پالیسی تغییر کړي دغه ټیم نه چمخ اشاره وکړي چې مافیایي ټیم نه حمایت وکړي په دولس کلونو کې د نه حمایت نکړي په افغانستان کې به ستونزه حل وي زه فکر کوم چې امریکا متحده ده او د امریکا تعهد دلته دولس کلو جګړه کې موږ هم ډېر څه لاس ورکړي دي ډېر څه لاس ورکړي دي او دا جګړه زموږ لپاره هم په ډېره لویه قیمت پاتې تمام شوې دي لپاره هم اوس دغه جګړه چې تقریبا ډېر پړاوونه وهلي دي د امریکا متحده ایالات دا جګړه او دغه هغه باید پرېږدي د افغانستان خلک یو واځي پلینګ دی او د افغانستان له خلکو سره پوغو اهداف وکړي اما فکر کوم چې د افغانستان تاسو د افغانستان دی وګړي په توګه باندې دا جګړه په دې ډول غواړي چې پر مخ لاړ شي تغییر د امریکا حمایت د افغانستان له ثبات څخه د امریکا ذمہواری ده امریکا باید د افغانستان له ثبات څخه ملاتړ وکړي په اول او اخر دغه ثبات په چا کې دی او په څه کې دی بالکل زه د افغانستان ثبات د ثبات په مشخص ولارو کې دی په دیموکراتیک ولارو کې دی په مدني لارو کې دی په سیاسي ارزښتونو کې دی دغه ټول ارزښتونه زه ځل بیا دغه کوم چې د قهرمان صاحب دا خبره چې امریکا دا جګړه ختمولای شي د خدای لپاره د قرآن لپاره مې دې د پنځمه درجه انسانانو په توګه په دې نړۍ کې حساب کې خو دا جګړه دې ختمه زه فکر کوم اصلا جګړه د افغانستان د ستونزې حل نه ده امریکا او د دوه متحدین په ټولو ځواک سره باید جګړه په افغانستان کې ودروي کوم ستراتیژیک مخه چې دای لري او افغانان لري د دو ستراتیژیک مخه د پلیکول لپاره دی ل سیاسي ډیپلوماټیکو او خبرو اترو څخه استفاده وکړي من کوم په غواړي بربند غواړي پلیګونیا اسکر در باندې ترین دي چې پرون د فرانسې راپور دی واوري دی چې ول موږ څو در اسکر څنګه ترین کل کوم په باسکم ګډو کور مدان تاسو لري کرامه کور مدان